تو پاکستان سر سخت مخالف ملامنہ نیزے پاکستان امریکا سر چل کوي او افغانستان کې خپل ګډاګي حکومت جوړوي دا طالبانو د انشعابی ډلې سرپرست مولا عبدالمنان نیازی وای نږدې دي زر جنگیالي یوازې د هغو طالبانو پر ضد ټول هیواد کې جنگیږي چې ځان ته د امارات کسان وای مولا عبدالمنان د پاکستان لخوا د ملا رسول الله نیول کېدو وروسته دا خپل ډلې سرپرست دی وای پاکستان څو خپل کسان په قطر کې مذاکراتو ته کینولی دي او هر امر چې ورته کوي همدغسې کار مخ ته وړي قطر مې ناس مرکچیان په حقیقت کې د پاکستان استازیتوب کوي نه د طالبانو حتی د تاوتریخوالي کمولو وړاندیز یا هم د پاکستان وړاندیز دی ملا منان نیازی وای امریکا باید پوه شي چې په دې حقیقت کې یې له څو پاکستانیانو سره مذاکرات روان دي ځکه هیڅ یو طالب د قطر دفتر کسان په خپل استازولي نه مني د هغه په وینا د قطر په خبرو کې د پاکستان ټول هڅه دا ده چې څنګه امریکا ته فریب ورکړي کو امریکا د افغانستان خلکو ته غوږ نه نیسي نو غوره ده چې مستقیم له پاکستان سره خبرې وکړي ملا عبدالمنان نیازی وایي د تاوتریخوالي د راکمولو په اړه د پاکستان شوم پلان دا ده چې باید طالبان به په امریکا برید نه کوي خو نور یې چې هر څه زړه وغواړي همغه به ترسره کوي نوموړی وایي د پاکستان پلان دا دی چې د افغانستان کې خپل یو ګوډاګي حکومت رامنځته کړي.